د دې وړو بارا کې ډیر سخت خیال لري کلی کې چې د وړو کات راغلی کنه د وړو بارا کې خدا خیال لري مونږ چې مونږ وځل خلکو د ډوړې بس کې ګلن نن چونډی ځان لوګوري ها ها او پس ورو چې لوري سره نو تر دې دې ته دې بازارونو ته لوزي ها او بس چې دا کم غړ غړ خلک دې چې بس دې ګوري نه خو چې بس ګاډي او وچه پلاوړې ولار دې ورساو وچه وی وی چې وی وی ډوړې خو سي پراسته نه ګرو چې دا ول خو پراسته ورګي کړه پرانس ها چې بس اسې مرګ او تاسو موږ لرا کوه بس یاد نارې مرګ او یاد پټ کښې مرګ یو برابر ها وژنه خو ما سي وژنه پنار وژنه بس چې وړو بن چو کوم نار بو شمړو بشو او ترونه درې زره تر پاسه روانه ده کنه ترونه درې 200 درې زره روپې شو چې مخکې ودا سکیږي لکه زما دې خلکو ته دا خواسته چې خدای تبا مکه خیر دې دور ودی دیاله بدن قضا کوي روزه چوندو ته چوندو ته لاس کوي ها ونه ډیر شي دي ها ونه بلا شي چوندي او واري اری کدر فری په لرونو جوړ کای لرونو ور پسې ها و بای دې خلکو پسې وځه ها چې دا منګای ختمیږي کنه ختمیږي اباسه کارا کرا شي بندوا